السلام علیکم زیم ستا سرور منصور خان امید لرم چې ټول برو جوړ ان شاء الله زما سره ثانی صاحب ده او وسیم خان سره ده کیمرامن صاحب وای راحتلی یو د دې څه وای لګې چې ګمه د نوم نه راځي دا غز وای او ګر مندار دا ګره خروړ ډېر زیات خراب ده ځکه چې غر ده او موټر سایکل به ډېر په ګران خيږي چې راځي نو یو کس راځي په موټر سایکل زیات مرزي ولا به ته مشکل دی نو بره بخیدو ان شاء الله او ستاسو سره به خود خپل زګونه شیر کو زموږ سره اوسه استه ولاس اساني سه وبس کی را پدې یې خوږی نه او جی مونږ چې کوم دی روخ تو ټاپ تا دلته چې کوم دی داسې خلک اوسیږي چې مونږ په ژبه نه پوهیږو چې دو سوه وي او بس مونږ دی دلته اخوا لاره څنګه تللی چې په ژبه نه پوهیږو او د موبایل نه هم تختي چې موبایل ورته نیسي دسه تختي اورې چې تمانچه ده که څه شی دی چل یار مزه وکړه کنه زه څنګه زه زم زی په باره کې وره یار زه خو خپل یې وو ته به حساب کې دا مې نه پوي دا خلک یې روره پته Thank you.
کم ده مونږ غوځو تر هغه یو پچکره کې چې کم ده یو بیل زګیره او ډیر د غر په سر کې دی غر تر ختیږي او ډیر غټ لار مو ویل او لار ډیر زیاته خراب ده نو تاسو له موږ نه اډوایس درکو چې مراه ځای وته او که څوک هم راځي نو خیر غالي شي ډیر مزدار زګیره نو لوکیشن او سینری مینری ډیر ښکلی ده او دره چې لار ډیر خراب ده او بل دا چې او لرین ده کنه ټایم ته ډیر غوړي بھائی مندر تر آگے استاد سر ہم نے ویڈیو پر ذریعہ دار سکے تاس تو ہو اور امید نام جس طرح بہت زیادہ خوش شوئی اور عمر سر ثانی صاحب عمر دغم دے وسیم خان بھائی مزے وکڑا گنا زبردست خو یار خو چر راضی زان سکھٹے تو وصل راوڑی ولی وصلی راجت نشتا خیر دی سر سے بھائی دا ویلا گستا سرم شیر کو استاد خوش شوئی پلیز لائک کی اور چینل کو سبسکرائب کی نو ویلا دفعہ اور اس من طول لائی جات رکھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ